نواز میں میدان تاسو په ټول ټیک ټاک خوشاله به جون په موضوع کې به چرته چې می خاله باد او بریالي اوسي ملګرو ملګری راغلی دي جوهر نه ډېر دلر نه راغلی زمو خاطه نو نن شپه زمو سره وکړه گپ شپ مو لگا اوس چکر ته ځو گپ شپ به سره لگو انعام نه تاسو کو چې کوم یو پارک ته وځو یاره پارک ته بیچ ته ځو موار دا دغه نه دی سمندر دا کار دې ته چکر لګوي ان شاء الله بل پیرا خو زمونږ سنډې چې کومو په بریانې کې تیر شوی او دا ویلا کو جوړوي ان شاء الله دا چکر ویلا کې دی زمونږ سره اوسه بلکہ مونگا اول سی دلو موار تا نوز بکم طرف تا جوزو کا جتا تا دا لاری ماری لیکی زیادی معلومی دی نوز بکو کم سیڑ بزو او سنگ اچھا دے کم پارک بلکل جی بلکل پخیر رو رسی دو او لاول خود تاویم کی دا ماکس ولگوا رول پارو پا مخیطا سانے دے او مخیطا پارک تے مرگیر روان دی مخیطا او زو پا قلار قلار رازی مونگ سرو سی او پارک د خیر اسا مخ کې ممکن سي ته اراده یې با کم دیتا دا بس ګورو نه سپکه دي څنګه چې له را څنګه فالک د خوښ شو خوښ نه شو ډیر زبردست فارک دی راځي کو او ډیر یخ زم دي زما په خیال سره بس یو بات خړی صدرې نه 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 صدرې وراوړې واپسی کی جو ہر بار تو بولے